د دنیا د معمولی غوندې ژوند 40 45 50 60 سال دا ټول د دوکو شوکو سره روان دی. هیڅ چا دا سوچ ونه کو چې پلار مې تللی دی، نیکه مې تللی دی، مشر تللی، کشر تللی دی، غټ تللی، واړه تللی دي، شداد غوندې شی تللی دی چې هغه ځان دپاره جنت جوړ کړو. نمرود غوندې لوښی تللی دی د ماشي نه چې کوم دی مړ دی، چا په ټولې دنیا باندې حکمراني کوله، ځان ته رب العالمین وایو. فرعون تللی دی ځان ته رب العالمین وایو. اوس د دې مسلمانانو فرعونیان دا نه مني چې مرګ شته. قبر لراځي خو مرګ نه مني، جنازې لراځي خو مرګ نه مني، جنازې لراځي په تعزیت کې نو مرګ نه مني، تعزیت کې ناست دی لیکن دا پته نشته چې زه به مړ کېږم. نه دا مرګ نه مني چېرې څنګه به مړ کېږم. لکه ته به هم ځې خو چې به دغې کندې کې دننه کړې بیا به تا ته پته ولګي چې هلکه د دې کندې څه زور دی، د دې خاورې څه زور دی. نن چې ستا په ذهن کې داري د فرشتو څه زور نشته دی، نو تا ته بیا په هغه ځای کې پته ولګي چې څومره زور دی. زما څومره زور او د څومره زور دی. د دې زمانې انسان به چې کوم دی نو په څه شي فخر وکړي. بیا زموږ د دې علاقو خلک په چې کوم دی په څه شي فخر وکړي. نه سره دومره جایداد شته، نه سره دومره قوت شته، نه سره دومره زور شته، نه دي داړي چې کوم دی د وسپنې دی، نه د سترګو نه اور وځي. څه یې در سره ستا په خوله باندې خو شل کسان هم نه راوځي. ته اعلان وکړه خلکو ته، ډېر غټ نه غټ سړی دی اعلان وکړي د په خوله څوک راوځي هم نه خو ستا هغه ښه حیثیت پاتې دی، ولې عاجزي نه کوې. او دا یاد ساتئ چې مشري په عاجزۍ شوې ده. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه شیطان تېرېږي، ابلیس تېرېږي، لار ورته پرېږدي، خو څومره عاجزه دی. عاجزۍ ته وګوره، یو بوډۍ ده، هغه بوډۍ ورته وایي ویل امیر المؤمنین تا ته پته را تا سره زما کار دی ودرېږه. ویل ښه ولاړ یم. وایي تا د پخوانه خلکو څه وایو؟ وایي عمر یې درته وایو. عمر معنی عمر ګوټی. وایي بیا عمر شوې. وایي بیا امیر المؤمنین ابو حفص عمر ابن خطاب شي. سم شه، سم یو. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله فرمایي امیر المؤمنین خلک ته په دنیا ولاړې، په زرګاو خلک ولاړې، یو بوډۍ دیوال ته اړم کړی او تپوسونه یې درته کوي. او ورته ویلی چې دا بوډۍ تاسو نه پېژنئ، دا خو هغه بوډۍ ده چې نبي علیه السلام ته راغلې وه او خاوند سره زهار کړی او نبي علیه السلام ورته وایي چې بس هغې په ځان حرامه کړې. او ورته یا رسول الله طلاق یې پکې نه دی ویلي او دې ما څنګه چې کومه دی نو ما طلاق یې اوسه پورې چې دی نو ټول عمر مې ځواني مې ورسره ختمه شوه، بوډۍ شوم اوس مې طلاق یې. څه اسان کار دی؟ زوروره بوډۍ وه. او الله تعالی چې نه وو اسمانونه بره د هغې اواز چې کوم دی واورېدو او وحي راولېږله. لقد سمع الله، یعنې دا هغه بوډۍ دی. وګوره یو طرف ته امیر المؤمنین دی، د یهودو عیسایانو دپاره تندر دی، د شیطان او د ابلیس دپاره تندر دی، هغه له مخې له نشي راتلی. بل طرف ته د مسلمان دپاره عاجز دی. ښځه ورته هم خبره کوي. یو ځل چې دی نو ښځې ورته خبره ور وګرځوله، هغه ورته وایي چې تا ما ته خبره را وګرځوله. ولاو که نه چلو شو، ولې قارېږي؟ وایي ستا لور نه ده حفصه رضی الله عنها؟ هغې نبي علیه السلام جواب ورکوي که نه؟ ویل ښه، وایي دا وایي نبي علیه السلام نه جواب پسې راغی پسې ورته وایي ښه ته نبي علیه السلام جواب ورکوي. نو هغې ورته نور څه ونه ویې خندل چې خو زما خاوند دی، نو پیغمبر خو دی خو زما خاوند هم دی. نه خو د ښځې د خاوند خبرې دي، ښځې سره خبره کوي، بچو سره خبرې کوي، خو لیکن سره بیا عاجزه دی. او چې کله یهودو عیسایانو ته مونږ خو ډېر تکړه یو، خپلو ته ډېر تکړه یو. او چې کله بهر ته چې کنه بیا د ټک خلک نه دی، د هېڅ نه دی، خبره هم نشي کولی، خبره دا ویلی هم نشي. خلک وایي مونږ مسلمانان په هندوانو ډېر قسم دی که بې ته تکړه یې، څه شي تکړه یې؟ ته د هندوانو یو کس ونیسه او دغه شانتې برناقې چې کومه دی وتړه، 2 ورځې وتړه، تا ستا حال ویني، ته زما نه اوسېږه. نن چې کومه دی ستا مسلمانان یې هلته په کرپۍ کې را بند کړي دي، په کرپۍ کې زه چې ته دومره نرې پیتو ماما ورشه که نه، بدلې واخله که نه. هغه حکومت خو پرېږده عوامو کومه حمایت وکړو، دوامو ته نه کوئ. دوا که چاته یو ملا چې کومه دوا وکړه چې په جومات کې نور څوک دوام نه کوي. غټې غټې اجتماعګانې وشوې په هغې چا دوا ونه کړه. نوم یې پکې هم یاد نه کوم. دغه مسلماني ده، دغه اسلام دی، دغه غیرت دی. بې غیرته سړی مسلمان نشي جوړېدی. مسلمان به یې غیرتي